اجي د شمالي ډوګراني عزتمن دو کتون کو اوریدون کو دا وخت منګه د ماموندو ان د افغانستان او د پاکستان کم بارډر چې کم ده 12 مینه وتا ویل کیږي په دغه کې د منچي یو دکان دی چې هغه په بهترینه طریقه باندې دغه منچه جوړي او د باجوړ ینه د باجوړ مختلفو کلو ته ینه ډالې په شکل باندې دغه میچه خلک وړي او دا ډیر به بهترین طریقه باندې پخېږي خود د زمنګ سره د منچي کم چې جوړي مشر بابا موجود دی ناصر صاحب دې کټ کې تسره په خبره ترې کو چې آیا دا میچه څنګه جوړيږي او په څه طریقه باندې جوړيږي په دې باندې وړه څنګه طریقه باندې هغه کې سبق شامل وي وړه ول د کم جنرا غواړي او اوس خو چونکه وړه ګران شوی دی دا میچه د نور په نسبت باندې ګران شوی دی کنه دا خو لازم سره بابا ناصر دې سره خبره ترې کو اسلام علیکم بابا وعلیکم السلام بابا خپل نام درته ونوم دې سره اوسید عبدالحق او کم جو اوسید ګبري ګبري اوسید خ بابا در تو ور سونه ټیم نه دا کاروبار تاسو سٹارټ کړی دی منچی دا یره دا وکیږي او دوکان څولېخ کاله وکیږي خ دوکان څولېخ کاله وو څنګه سوچ دی وګچې را زړه دلته کې دی د منچی او کاروبار سٹارټ کما او زما دا کاروبار کې دا ته چې زما دوکان څولېخ کاله دی وشو لکه 38 سال چې کوم دی ستاره دی کاروبار وشو په دې 38 کاله کې څنګه تاسو سوچ وکړئ راشي دلته کې او زه به دلته یو دکان جوړ کړم او کوم ګورو نو یقینا دا یو مختلف کار دی ځکه چې تا د لپاره ډاګې چې کوم دی لکه څنګه چې تمباکو په بټۍ کې پخولې کیږي دغه شان د دې لپاره تا یو پراپر طریقه به جوړه کړې ده دا دا سوچ مې وکړ چې ما چې دا یو دکانداري ده زه دا کوم را جوړوم او لاور ته تلم دا طریقه به ولیدل دا غږ نه چې بیا رالم دا ماشینری په دا کې ودراورې وای چې په عمری کې او دا هغه نه به واغسته هغه ځګه هغه پرې خوسته او ماشینری مال راکړل دلته به راوړل دلته به ودراول او دا پین وړل راوړو او دا هغه نه جوړو او ډېره مشهوره ټول باجوړ کې خلک وړي نه دره تو چلته به دې کاروبار باندې کاوه څنګه کاروبار به ولا لاول نه وکړ یو میاشت دوه به ولا مزدور نیولې هغه بیا کاروبار راو خو دا هغه نه مزده کوي بیا هغه رسخت کا مزدور د کوم ځای وو مزدور هم د عمری وو د دې ماشین دا ها د دې ماشین دا هغه چل یاد کړی په لاور کې هغه د دې دغه شان په دې ماشینري کې کار کاو په پنجاب کې کنه پنجاب کې کار یاد کړی په ماشینري کې او بیا په عمری کې کار کاو او د عمری نه ما بیا راوستل ته یو دوه میاشتې کار را سمو کې به سر رسخت کړل نو تا په لومړي ځل باندې دلته را خپل کار شروع کړو په لومړي ځل باندې خپل کار شروع کړو کله دا کار ته شروع کړو څومره خرچه ته په دې ماشینري او په دې دغه باندې خرچه راغله یاره دا وخت مطابق پیسې کې وزن وو کنه نو پچا پم پم پانتالی سازار به دا ماشین ولا واغسته او نور دا لرګي مرګي به دا غواړو کچا وادي به وروکله نو خرچه په دونه نور څومره خرچه به راغله دا غو وخت مطابق به راغله و 1,500 روپۍ به راغله ټوټل 2,00,000 روپۍ خرچه راغله ها اوس کدی دا ډکی او دا کم دا شي دار ولا پاغه ټیم کې خسیو کنه وسته نه دا پاغه ټیم کې واس پاغه ټیم کې لرګي ډیر وو دلته راتله دا هوا مخینه او دلته به ولا واغسته او ارزان مثال په واه کې په 1,200 روپۍ باندې خلرګې کېده اوس هغه لرګې په 1,200 کې بابا دره تو د دې با د پخلی څنګه صورت حالي او دا جوړوي تاسو څنګه دا دغه ماشینری ده په ماشینری کې دغه ځکه وړاږي او په بل کې دا کوي مې چا کوي او بیا په دې ډنګو باندې ارته وو بیا هغه وچه شي او بیا را کوزو او تلوي او په ټول باندې خرڅو کنه څنګه وړو خوم ګران شي ودی مخ کې سره ټونو وس څنګه ضرورت حالې مخ کې دا غ وخت کې چې مونږه کم وخت کې دا ماشینری نه لګلله په وخت کې 50 روپۍ مونږه سیر ورکاو وسا هغه سیر ورکاو 50 روپۍ باندې مثال ورکاو دا وس وړو ګران شول بجلی نشته په تیل جوړو او بجلی نشته دی وړو د صحت رسیدلې چې یو په 50 شوی دی دا غ وخت نه په دې طرف باندې نو لا اوس په 500 روپۍ باندې اړې خرڅو دا حکومت ګورو نو یو عامړو داسې نشي کېدل لکه څنګه چې د کیمرې په سترګه باندې ښکاری چې دغه وړو کم مینچ چې کم د ډاګو باندې تاسو اړول د غزانګي په دې کې تاسو کیمیکل لګډوي کنه داسې یو عامړو دی په دې کې سم نه ګډو عامړو دی پین وړو ته وای خپین قاعده پین نه دانه جوړیږي خپین نه دا جوړیږي خپین نو دراوړو لا ور نه راغواړو او هغه نه جوړو او قاعده د صبح سرحد پین نم نه جوړیږي کد نو هغه ټیم کې وړه تاسو په سو ملاوي دو او وس د دې په نرخونو کې څنګه بیا ګران شوی دي پاو کې شل د اتلس دړي جي بوي وي موږ ته ملاوي درې په 300 300 او د 500 پورې هغه بوي وس د موږ ته ملاوي کې په 200 په 500 روپۍ باندې هغه ټ تروړه را هغه ټ تروړه دا د کی سومره وړي پا کې ولس دړي 17 دړي په 17 دړي په دې په سو تاسو ملاوي په 200 او 500
نو اوس د دې اوس تاسو په 200 روپۍ باندې سیر خرڅوي او کاروبار کې څه پوزیشن کمې پکې راغلي؟ ګټه ټوله نقصان د عوام دی. زمونږ ماغه په دړې کې مخکې مثال 10 روپۍ اوس شل دي، اوس ټوله دا تاوان به عوام ته دغه کېږي. رسي زمونږ دوکانداران خو چې په څه باندې شی راوړو 10 روپۍ پکې ګټو او عوام یې وړي. ښه کاکا، د ورځې څومره میچه تاسو باسئ؟ یاره د ورځې مونږه میچه وځي د هغه شل دړۍ پنځلس دړۍ شل دړۍ پنځیش دا وباسو. په جنریټر باندې تاسو باسئ؟ نه، دا خرڅ باندې جنریټر بیا ډېره وباسي. جنریټر وباسي یو غټې غټې بوجۍ چې کومې دي پنځه شپږ بوجۍ پرې وباسو. د ورځې د ورځې پرې غټ پنځه شپږ بوجۍ پرې تاسو باسئ؟ او پنځه شپږ بوجۍ پرې مونږ وباسو په جنریټر باندې. په جنریټر باندې په تیل واو کار نه. دلته څه بجلی نشته تاسو په دې باندې؟ بجلی بجلی نشته رې، بجلی بالکل نه تشته رې. نه تاسو لینډ مین یا څه شی دغه نه دی کړی د حکومت نه څه مطالبه یا چې تاسو دلته دا خو یو بهترین کار دی، ځکه چې دا خو یو په بهترین کاروبار سره ځکه چې جوړه او یا د ضلع باجوړ د ډالۍ په توګه باندې خلک خپل کورونو ته وړي. د دې پخلی څنګه کیږي؟ پخلی پخلی داسې کیږي چې لاول به اوبه وخوټکې او بیا به مالګه وراړته، دا اوبه به مالګې شي او دا به میده میده کړي، بیا به وراړته او پخه بیا کړي. چې کله پخه شول چڼ کې بیا راواړې، اوبه به تې لاندې لاړې شي او مجه به جوته پاتې شي. هلته به غوړې سړک کړي، هغه مجمع کې به دا واړې غوړې به پرې راواړې او چینی به پرې وارتې، بس دغه خوراک. کاکا، ځینې مینچې چې کومې دي چقړېږي غونته، دغه څه وجه کېدای شي؟ یاره دا د هوا وجه به کېدای شي. اوس زموږ د دې علاقې زه چې کومه مچه جوړومه دا چقړ کېږي نه. دا کله چې د بیګانه پخه کې د سار له بهم پله ځانه ځان له پروت وي. پنجاب نه چې کومه مچه راځي هغه چقړېږي. که د دې څه وجوهات دي چې دا پنجاب نه پوهېږم؟ د اوبو او د هوا حالا دغه به وي ګنې وړ، خو هغه یو شان ته وړی، خو د هوا او د اوبو فرق به وي نو. بله دا چې موږ یې په سوري وچو هغه په غرمو وچوي یا به دغه فرق وي. قدر تو د سره میچم دلته ښکاري، دغه سره پر راوړي دا خلک ته پوس کوي، دا دغه جن راغواړو خلک ته پوس کوي، غولې ورکو. باج خلک هغه اخلي، باج دا سپینه خا به دې سپینه او به سره مې چا کی څه پرخښت نه نه پر نه شته. نرخ ټول یو دی، یو شان دی، یو نرخ دی. دا تاسو په دړی یا سیر باندې یا کیلو غانو باندې پس نه خرڅوي؟ دا سره پس وغه نه خرڅوي؟ دا سره دا په یو نرخ خرڅو 500 روپۍ دړی هغه مرکو 500 دا مرکو. خانو څنګه اوس خلک ډیر راضي کم راضي؟ یاره اوس خلک د دغه سره د کاروبارونه لږ کمزوري شوي دي. کرونا دغه سره خلک زیات کورونو نو او یو ګران شوي د ډېره غټه چینی ګرانه ده، غوړي ګران دي، چې څه شی دي هغه ټول ګران دي. خلک بې پیسو شوي دي، اوس کمه کمه خرڅېږي، ډېره نه خرڅېږي. جنریټر باندې تاسو څومره خرچه د ورځې کوئ په دې باندې؟ جنریټر د ورځې سار نه چې چالو کړو دغه 12 لیټره یا 12 لیټره تیل پیسو شي. سارنه تر ماښامه پورې؟ سارنه مازدیګره پورې. ښه، په دې کې څومره مینچه وځي؟ دغه پنځه شپږ بوجۍ وباسي. شپږ بوجۍ؟ نو آیا څنګه نو تاسو ته پکې څه ګټه کیږي که نه تاوان کې روان یاستئ؟ بس کله تاوان تاوان خو دوکاندار نه شي کولی، ولې چې شی ګران یې ګران به خرڅوي، چې ارزان یې ارزان به خرڅوي. خو دغه 10 او 20 روپۍ پکې ګټي نو کو ګرانه شي، کو 0 روپۍ دړې شي هم دغه 10 روپۍ دي شله، او کو په 200 روپۍ دړې شي هم دغه پکې ګټي. خانو چې بجلی دلته تاسو ته ولګیږي او راشي دته وابډې والا ستاسو آواز اوري چې د بجلی تاسو ته ولګي، نو ستاسو بیا خو نور هم دغه کاروبار بهتر شي؟ ډېر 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 به بهتر شي چې بجلی دلته وي کنه، بیا به ډېر بهتر شي. بجلی نشته لري خو بابا دره تو و نو څنګه خلک ته فرمایش کوي کنه؟ کوي ولې نه کوي؟ خو ټوله وا عام مو مچا د فرمایش مچا مونږ نه دغه ټوله یو شان مچا جوړو بلا بل نه جوړو. نو ته خو چې فرمایش وکړه دا غره چې دا زونه مینچې چې کمی دي چې کړي دا چې کم درسته نه غره پنجاب مچ هغه د پنجاب مچ دا ته ویلا زمنګ د دې زما چې نه چړګي خطر ته و چې دا یو ماشين دلته د مینچې ری کنه په دې باجوړ کې نوښتا شتار یو دار په خار کې شتا نه خار کې اوس چلو شوی کسنګ نه دا دوه درې دوه کال یو شدرې خون بختور نامه ده او دا غښت شتاره خپ اخیره کې دار تو و چې خپل الله حکمونه ام پی ا مینیز نه به سم مطالبه کوي چې آیا تاسو دلته بي دي به حال کې چې تاسو دا کاروبار نورم غټه ورشي او تاسو پکې اوخه غټه تر لاسه کوي؟ نو ځان لا په ما باندې خو نه کیږي کنه، هغه خو د ولس کار دی، د کلی کار دی، د ملکانو کار دی چې هغه ټول مطالبه وکي ټول علاقې ته بجلی راشي. نو پخپله ماته ځان له ما دا بجلی نه راکړي، ځان به راکړي. هم بجلی خو ډیره خره خو چې وشي خلک غوښتنه کوي چې بجلی تاته ډیره غوښتنه کوي خو چې وشي کنه. کتونکو لیدونکو، تاسو د باباجي خبرې واورېدلې چې د 38 سال نه د دې کاروبار کوي او په دې په هغه وخت کې به په مختلفو نرخونو باندې
اوس چون کې د دې داوی چې زمنګه په کاروبارونو کې زیات کمیزه کراغله چې یو طرف ته وړه چې کوم دی هغه ډیر زیات ګران شوی دی او په واقع وړه ډیر زیات هرزانو او کم گاګ چې کوم دی هغه ډیر زیات کم راځي خود ته کې ډیره خوندوره مینچه جوړیږي او د خیبه پښتونخوا یا د ضلع باجوړ مختلف کلو ته خلک د ډالۍ په توګه باندې وړي د کیمرامین باچا اسلام سره شمال لیډیو ضلع.